استاد حبیب الله رفیع د خپل درملنې لپاره څو ورځې د پاکستان په یو روغتون کې تیرې کړې دي، خو اوس بیرته هیواد ته راغلی دی. دلته هم له خپلې کورنۍ لرې د خپلو کتابونو تر څنګ شپې ورځې تیروي. شپږ اویا کلن استاد حبیب الله رفیع د پښتو ژبې او ادبیاتو وتلی لیکوال دی او په کلونو یې د علومو په اکاډمۍ کې د سر څېړونکي په توګه کار کړی دی. ښاغلی استاد رفیع له کلونو راهیسې د شکرې له ناروغۍ ځورېږي. ما د می یک سال و یک نیم سال اخیر به حالتی رسیدم که شکر مرا آزار میده، خصوصا در این وقتای اخیر پایای ما اوله شد و باز برای تداویش اسلام آباد رفتم. ښاغلی استاد رفیع تر شپیتو کالو زیات د څېړونکي په توګه کار کړی دی. دی د پښتو ژبې د فولکلور ادبیاتو د څېړنې بنسټګر دی او تر اوسه یې 160 آثار چاپ شوي دي. نخستین اثرم است که او به نام د خلق و سندر است. بار اول د او کتاب ادبیات ولسی پشتو را تصنیف بندی کردیم، تقسیم بندی کردیم و نشر کردیم و تا به حال او مورد استفاده و استقبال علاقمندان است. حدود 20 سال میشه با استادم کار هستم. استاد شخصیتی است که زندگیش با نویسندگی تیر شده و همه ساله حدود 3 کتاب چاپ کرده. د پښتو ژبې دغه وتلي لیکوال تر اوسه د افغانستان او نړۍ د بیلابیلو هیوادونو له لورې 10 ستاینلیکونه، مډالونه او نور ورته ویاړونه خپل کړي دي.